ملګرو څومره چې هم د سعودي عرب مسافر دی دا ویډیو د هغو د پاره ده. زمونږ دغه مسافر رونه د روجې په دې مبارکه میاش کې لازمی عمرې لزی، هغو خپل کارونه ټول یو طرف ته کی، خو عمرې له دغه مسافر رونه خامخازي. نو هم په دغه سلسله کې زمونږ یو ورور جانس خان بای چې هغه په سوشل میډیا باندې هم کار کوي، تاسو به پیژنئ، هغه د دغه خپلو مسافر رونو دپاره یو مکتب کولاو کړی دی. د هغه مکتب نه به اوس تاسو ډایرکټ عمرې لتلی شئ، چې کم بس سرویس دی هغه به اوس تاسو ته اویلیبل یې د جانس خان بای په دغه مکتب کې. تاسو که عمرې لتل غواړئ، په سهولت باندې تل غواړئ او په آرام باندې تل غواړئ، نو یو ډیر ښکلی سرویس انتهایی په مناسب ریټ باندې به اوس تاسو عمرې لتلی شئ. که څوک هم خواهشمند دی عمرې لتل غواړي، نو هغه د جانس خان بای سره لازمی رابطه وکړئ. په دې سکرین به تاسو ته نمبر ښکارېږي، دغه د جانس خان بای نمبر دی، تاسو سره رابطه کوئ، یو به درته ریټ هم مناسب لګی، په مناسب قیمت باندې به تاسو وړي، بل طرف ته به تاسو ته ښه ښکلی سهولت، ښه په آرام باندې به تاسو عمرې لزی او بیا به واپس راځی. او دا مونږ ته پته ده چې زمونږ هر یو مسافر رور چې دی، نو هغه د روژې په دې مبارکه میاشت کې خامخا عمرې لزی. نو ما لازمی وغوښته چې دغه ویډیو ستاسو سره شیر کړم، د جانس خان بای دا نمبر ستاسو سره شیر کړم، چې څومره هم ملګری عمرې لتل غواړي، نو هغه د جانس خان بای سره رابطه وکړئ. انشاءالله تاسو ته به په دغه بس کې انتهایی سکون او تاسو به په آرام باندې ځی او بیا به راځئ. ډیره مننه او ډیره مهرباني، دا ویډیو د خپلو نورو ملګرو سره هم شیر کړئ.